आग बचाने वाले हैं, हम जान लुटाने वाले हैं, हम तान के सीना लड़ते हैं, मैदान सजाने वाले हैं, हम मुल्क बचाने वाले हैं, हम जान लुटाने वाले हम कौम की इज्जत का है मां, हम गाजी अफसर शेर जवान, हम कौम की इज्जत का है मान, हम गाजी अफसर शेर जवान, एजाज शहादत अपनी शान, हम सर को कटाने वाले हैं, हम मुल्क बचाने वाले हैं। हम जाग के पहरा देते हैं, सब नींद सुकून की लेते हैं, हम जाग के पहरा देते हैं, सब नींद सुकून की लेते हैं, और हम को दुआएं देते हैं, हम खौफ मिटाने वाले हैं, हम मुल्क बचाने वाले हैं। हर एक पल रहते हैं, हर मुश्किल हंसकर सहते हैं, तैयार हर एक पल रहते हैं, हर मुश्किल हंसकर सहते हैं, दुश्मन भी ये खुलकर कहते हैं, हम मौत को खाने वाले हैं, हम मुल्क बचाने वाले हैं, हम मौत को खाने वाले हैं, بہانہ او قران کی دی چھ ٹریننگ کوی نور چمڑو شو جو ہیروگان یا شہیدان بشو فلال وی ار ٹریننگ اور بیسٹ خپل ځان فریش وساتو دا صرف هغه پی ٹی یو ٹائپ او مازیګر بچ پی ٹی مون کولا نو پی ٹی یو ایکچول کی یو دغه وی ڈیڈ اٹ کمٹمنٹ واز فرام آل دی فورسز خو هغه نن هغه ایمرجنسی ڈکلیئر دا اغه د وژنې وی کودنٹ گاٹ دیم او بیا ان شاء الله نیکسٹ ٹائم او اٹ واز ویری گڈ ان شاء الله نیکسٹ ٹائم وی ویل پرفارم مچ بیٹر دین دیٹ ته مرګ نه موږ ځکه نه یو چې مرګ یو حقیقت ته بل دار چې تاسو ولا خبر یا شهید یا غازی او پورتو کې لکه چې کم ډیر مشهور د سلطان ټیپ ولا خبر د جره د شیر کا ایک دن کی زندگی جو ہے وہ گیدڑ کی سو سال زندگی سے بہت بہتر ہے پر دنیا کی خلق یری کی د مرګ ځکه چې خود وزخ جرات نه پیژنې کنه نو زمونږ د پاره خو ډیفینیټلی د خوشحالۍ خبره واجه تاسو مطلب ٹرین ویزه کې مونږه ما دې سره خبرو کړ چې کله سواد کې اپریشن کې د ما ټیم کې زما ډیوټي والته کې و مونږه غره زم کتلې دي هغه حالات مونږ ته چلته کې کم یو پوزیشنو بیا د ای پی ایس واقع شو یا نور شوي هغه ټیم کې خداسې یو سناریو جوړو لکه چې مطلب دا دهشتګر زیات تکړه دي او د هغې زیات ټریننګ دی هغې زیات ایکویپ دي بہ نسبت زمونږ د فورسز او څنګه چې ما خبر وکړو چې د خلکو توقع څه وي د عامو خلکو د عوامو توقع په خپل فورسز باندې وي لکه تاسو پښتانه مونږ ټول یو کنه د خپلو بچو ته راپلار د ټولو نه طاقتور سړی ښکاري د ټولو نه مالدار ورته هم ښکاري او د ټولو نه طاقتور ورته هم ښکاري هغه چې هر څه وي زه به ګورم خپل پلار ته وایم حالانکه دغه پلار کېدی چې زما په شان ټوپک هم نه راغستې ډېره مننه الله تاسو رحمت برکت تر کې څنګه چې د قرآن آیاتونه دي کنه چې را خپل ګوډه تیار رکھو نه نو ټریننګ چې کوم دی سکلز بیسیکلی هغه تاسو چې کوم اخول هغه سکل راځي وخت سره پریکټس سره کم سنایپرز چې دي یا کم خلک دي په خوابه خلکو یاره پلان کې په شاته تماشا باندې ډزې کړې وي ویلکم لیکلې وو لکه دومره دغه اکوریسي وه کنه نو ډېره مننه الله تاسو حفاظت وکړي تاسو بچو دې الله حفاظت وکړي تاسو دې الله همت برکت تر کړي چې د کم خلکو تاسو توقعات چې باغې تاسو پوره شي او د دې ملک حفاظت مو شي ډېره مننه الله اکبر الله اکبر پاکستان